په دې ویډیو کې به زه تاسو ته دروښیم چې تاسو څنګه کولی شئ د فیسبوک پر آی ډی مو د فرینډ ریکوست پر ځای د فالو بټن ولګوئ. نو هغه ملګري چې تاسو ته ریکوست وکړي نو ستاسو آی ډی کې به هغه فالو ته وړي. نو تاسو کولی شئ چې په دغې طریقې سره په خپل آی ډی کې زیات فالوورس پیدا کړي. او بله دا چې ډیرو ملګرو پوښتنه کړې وه چې زمونږ په آی ډی کې د پروفیشنل موډ نه شو کوي، نو هغه داسې ده چې ستاسو خپل آی ډی کې د فالو آپشن نه دی خلاص کړی، تاسو خپل آی ډی فالو ته نه داړولی، نو ځکه ستاسو آی ډی کې پروفیشنل موډ نه شو کوي. نو دوستانو دغه ویډیو ته اخره وګورئ تر څو زه تاسو ته دغه طریقه دروښیم چې تاسو خپل آی ډی فالو موډ ته واړوئ، نو تاسو ته به فرینډ ریکویسټ چې څوک وکړي نو ستاسو آی ڈی کے بعد ڈائریکٹ فالو تاوڑی او ستاسو فالوورز بدی سرا زیاتی کی. نو دوستانو وخت هم ننی سما ویڈیو شروع کو، شروع کی دونو مخ کی ویڈیو لائک کړی، نئی ویڈیو در سره لائک کی او چینل هم نی سبسکرائب کړی، چینل هر مر در سره سبسکرائب کی تر سو داسې خښتو نئی ویڈیو باندې تاسو ته په وخت ضرور سیږي. نو دوستانو تاسو ودلته فیسبوک اپلیکیشن رخلص کی، زه تاسو خپل آی ڈی درخم دلته په درې درې لائنو باندې کلیک وکي او د جکی او په ویو اس باندې کلیک وکي، نو تاسو کتلی شئ دوستانو زما آی ڈی فالو ته نه دا وخته ایڈ فرینڈ ریکویسٹ. نو غواړم چې دلته د فالو بټن راسي. نو دوستانو دلته به تاسو راسئ، په دې درې لائنو باندې به کلیک وکړئ او دې ځای کې به دوستانو تاسو لاندې سیټنګ ان پرایویسي باندې به کلیک وکړئ، بیا په سیټنګ باندې کلیک وکړئ او دلته دوستانو پروفایل سیټنګ باندې کلیک وکړئ. کلم چې په پروفایل سیټنګ باندې کلیک وکړو نو دوستانو دلته پبلک پوسټ تاسو کتلی شئ، په دې باندې به کلیک وکړئ، نو دغه به تاسو د پبلک ته وړوئ. بیا به دوستانو تاسو دام پبلک ته وړوئ او دغه به پبلک ته وړوئ. دغلته چې څومره آپشنان دي دغه ټول پبلک ایوری ون ته به وړوئ. نو دوستانو تاسو کتلی شئ دغه ټول ما پبلک او ایوری ون ته وړول. نو دوستانو بیا به دلته په د ایرو آپشن باندې کلیک وکړئ، تاسو به بیک راسئ. کله چې بیک راغلئ دلته به دوستانو تاسو په پرایویسي باندې کلیک وکړئ. کله چې په پرایویسي باندې کلیک وکړو لږ به انتظار ورته وکړئ تر څو بله سفر اخلاصي. دوستانو تاسو سره به دا سفر اخلاصي، تاسو به لږ لاندې راسئ او دلته دوستانو تاسو کتلی شئ هو کن سینڈ یور فرینڈ ریکویسٹ، دغه به دوستانو تاسو کلیک کړئ. کله چې کلیک کړو دوستانو تاسو صفحه به تاسو سره اخلاصي. بیا دلته په فرینڈ او فرینڈ باندې کلیک وکړئ. کله چې فرینڈ او فرینڈ باندې کلیک وکړو بیا به دوستانو تاسو بیک راسئ، نو ستاسو آی ڈی باندې به د فالو بټن آپشن ولګیږي، ستاسو آی ڈی به فالو موډ ته واوړي. دوستانو تاسو کتلی شئ زه خپل آی ڈی تاسو ته ښیم، دوستانو تاسو کتلی شئ زما آی ڈی فالو ته واوښتله. نو تاسو هم کولی شئ چې په دغې طریقې سره خپل آی ڈی مو د فالو بټن ته وړوئ، د فرینډ ریکویسټ پر ځای مو د فالو بټن په خپل آی ڈی ولګوئ. نو دوستانو دا وه نئی ویډیو وختي وکړي چې تاخره په نوم را سره کتلی وي، ویډیو لایک کړئ، نئی ویډیو در سره لایک کړئ او چینل هم نئی سبسکرایب کړئ، چینل هر عمر در سره سبسکرایب کړئ تر څو داسې ښایسته نئی ویډیوګانو تاسو ته په وخت رسیږي. ملاوږو په داسې نورو ښایسته ویډیوګانو کې خاله باد او بریالي اوسېږئ. ته خدای پامان.